حریم شاه د مولانا طارق جمیل سره نکاح کوي په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلای کوم امید د چټول بروغ او جوړ وسی د پښتو ټیک ټاک سټار حریم شاه لا طارق جمیل سره نکاح کوي او طارق جمیل یې په اړه سویلی کا غواړی چې پوه شي نو ویډیو تر اخره وګورئ او د نورو داسې معلوماتي او مفیدو ویډیوګانو دپاره زموږ د چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي دوستانو تاسو ته به معلومه وي چې د ټیک ټاک مشهوره ستوري حریم شاه چې اصلي نوم یې فضا حسین دی او د پلار نوم یې زرار حسین دی خو په ټیک ټاک باندې دومره مشهوره ده چې په میلیونونو فالوورز لري او تقریبا ټول پښتانه پیژني او د دې ویډیوګانې ګوري او د دغه ټیک ټاک اپلیکیشن څخه مخکې هیڅ هم نه پیژندله خو لکه نه چې ټیک ټاک اپلیکیشن راغی نو حریم شاه هم کوشش وکړ چې په هره غلطه او صحیح طریقه باندې ځان خلکو ته وروپیژني او ځان مشهور کړي او د دې مشهورتیا لپاره یې له سیاستدارانو سره ویډیوګانې جوړې کړې او هر قسم ناروا او نامشروع کارونه یې ورسره وکړل خو اوس حریم شاه له ګوګلي نیوز سره په نوي انټرویو کې ویلي دي چې دا ډیرو خلکو لخوا راته د واده وړاندیزونه کیږي او پیغامات یې راځي خو نوموړي زیاته کړه چې زه به واده د خپل والدینو یعنی مور او پلار په خوښه کوم په همدې انټرویو کې له حریم شاه څخه پوښتنه وشوه چې ته د کوم قسم انسان سره واده کوې یعنی ستا راتلونکی خاوند باید څرنګه واوسي حریم شاه وویل چې هر هغه څوک چې میچور وي او له ما څخه یې عمر نهه یا لس کاله زیات وي زه به د هغه سره واده کوم او ورسره یې د طارق جمیل نوم هم یاد کړ چې که دغسې انسان سره سړی واده وکړي نو ټول ژوند به یې خوشحاله او په عزت کې وي او وی ویل چې زه هم غواړم چې له طارق جمیل سره نکاح او واده وکړم او حریم شاه وویل چې زه غواړم په داسې یو خاندان کې واده وکړم چې د شان او شوکت زندگی پکې غوره کړم او دا مجازي دنیا نوره پرېږدم حریم شاه زیاته کړه چې له ماشومتوب څخه مې له لوبو او ټوکو سره شوق و خو که اوس مې د مولانا طارق جمیل سره نکاح او واده وشو نو زه به ډیره خوشقسمته یم دوستانو دا و د حریم شاه په اړه معلومات چې په خپل نوي انټرویو کې د مولانا طارق جمیل سره دا واده کولو اظهار کړی دی دا ویډیو په اړه که څه ویل لري نو موږ ته په کمنټ کې ولیکئ د نورو داسې معلوماتي او مفیدو ویډیوګانو دپاره زموږ چینل پښتون ټایم همدا اوس سبسکرایب کړئ تر بلې ویډیو مو په لویو بخون کې رب سپارم.